زیات مننه سراج لالا د سراج لالا او د ارمان سراج او د فرحان سراج د پارا کلیپینګ وکي چې سراج لالا بیمار او بیا زمون په یو میسج باندې او بیا د شپې په بلنه باندې راغی. ډیر مننه سراج صاحب. خپل دو شعر مې دي چې ګلرنګا وای کنه ته چې اوس په څه کېږي. ها ګلرنګا وای کنه ته چې اوس په څه کېږي. ها په تا بیللې مې دې زړه چې اوس په څه کېږي. ها او د زوره ورو خور ده څوک ورته کتلی نشي. د زوره ورو خور ده څوک ورته کتلی نشي او ما ترې نه وغوښتله خوله چې اوس په څه کېږي. ها د زوره ورو خور ده څوک ورته کتلی نشي او ما ترې نه وغوښتله خوله چې اوس په څه کېږي. ها تیار هم نه یم راغلی خو څه شعرونه دي هغه به سره شریک کړم. کم چې زه ډېر ویم اکثر په پروګرامونو کې یو کتله زما چې ښکاري چې ځواني لاله بوډا شومه نرم خوراک سخ راباندې ولګي او ځان باندې چې ډېره خواري وکړم ښکلی شم وخت راباندې ولګي. او بیا چې نه یمه نازونه به دې څوک وړي په وړو خبرو مه مرورېږه او د زړه ور ته مې نه لټ شته نه کونډه شته بې تپوس زرا زه پکې اوسېږم. او خپه چې خپه که دې وښویږي بیا به پاڅې خو حوصله خویدو له مه ورکوه د پاڅېدلو هنر هم زده کړه خو اول ځان لوېدو له مه ورکوه. او نن په یو بورډ مې دا تحریر ولیدو د کیمرې سترګه ګوره تا ته ګوري او ما زړه کې وي په دې شکر کوه چې تا ته نه ګوري او ما ته ګوري. او اے پښتونه اے جاهله مسلمانه ته به څو پورې د غیرو ګوډاګۍ او خپل پردي کې امتیاز کولی نشي بس خو هسې د ړانده د لاس غرګۍ. او یو غزل به سره شریک کړم په یاد راته څه دې یاد چې د شکل نه د هر شي د قیمت اندازه لګي. د شکل نه د هر شي د قیمت اندازه لګي او ګفتار نه د سړي د شخصیت اندازه لګي. او دا ټیک ده چې الله په سترګو چاته نه ښکاریږي. دا ټیک ده چې الله په سترګو چاته نه ښکاریږي تخلیق نه یې په خپله د قدرت اندازه لګي. او چې دوست وي ورته مه وایه چې دا حاجت مې سر کا دوستانو ته د دوست د ضرورت اندازه لګي. او دا نن چې د هر چا سترګو کې غلی غلی کیږي د دې نه د پښتون د اهمیت اندازه لګي. او چې کور ته درنه راشي او تا ستا په کور کې وجني سیراج دې نه ستا د شرافت اندازه لګي. دې ملګري دې وکړي فرمایش وکړو چې ستاسو کور کې امن دی مزې کوئ دلته مو د اوسپنو باران وکړو او تاسو په امرودو کې پیسې ګټئ موږ په زمرودو کې تاوان. او چرته رور د خور د لاسه قتل نه شو خو بس خویان دې د غیرت په نوم قتلېږي په جاهله پسمانده معاشره کې اوبه زیزي په کمزور ځای ماتېږي. او وخت سره بدلېږي تقاضې د وخت. نن په منبر نوی بیان شوی دی مخکې امریکا زمونږ خپله وه اوس د خیره روس مسلمان شوی دی. ډېره مننه.